السلام علیکم ډیلی سواتي قدرمندو کتونکو سلمان سلطانی ما قدرمندو کتونکو څنګه چې ما سره غبره ویډیو کې یو ویډیو شیر کړی و چې باغی کې ما دا ویډیو چې د سریلانکا یو منیجر دی چې د پاکستان په کمپنۍ کې په سیالکوټ کې کار کوي پای کې منیجر دی او هغه خلکو د ګستاخۍ په داو کې ونیو او هغه وسوځو باغی باره کې طارق جمیل صاحب دا بیان راغلی دی چې مسلمان دا چرته نشي کېدی چې مسلمان ولګي او بل مسلمان مړ کې یا بسې ټوپک راوالي یا د هغه اینا غورځي نو داسې چرته نشي کېدی او زمونږ دین اسلام چې دی نو هغه موږ لا د چا د اینې د بیولو اجازت نه راکوي نو دا اپډیټ ما ستاسو سره شیر کوو که ویډیو مو خوښه شوې نو ویډیو لایک کړئ او د نوي قسمه اپډیټ لپاره چینل سبسکرایب کړئ ملاویږو به بل ویډیو کې د لوی الله پامان.